هیواد کې د ښوونځیو او دینی مدرسو پیاوړتیا او ودې لپاره د پوهنې وزارت هڅې د دغه وزارت د چارواکو د معلوماتو له مخې د روان کال په شپږو میاشتو کې په ټول هیواد کې د څه باندې یو میلیارد او دوه سوه میلیون افغانیو په ارزښت څه باندې یو سلو پنځوس بابا ښوونځي او دینی مدرسې جوړې شوي دي. پوهنې وزارت د څوارلس سوه دریم ښوونیز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د یو میلیارد دوه سوه څلورویشت میلیونه او دوه سوه درې دېرش زره افغانیو په لګښت سره د شاوخوا یو سلو پنځه ویشت بابا ښوونځیو او اته دېرش بابا مدارسو ودانۍ په اساسي ډول جوړې او ګټې اخیستنې ته سپارلي دي. د پوهنې وزارت د ویاند په خبره دغه پروژې د همکارو بنسټونو ملي سوداګرو او خلکو په همکارۍ بشپړې شوي دي. دغه ښوونیز بنسټونه د پوهنې په برخه کې د همکارو بنسټونو ملي سوداګرو او د معارف دوسته خلکو په مالي ملاتړ تمویل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال د ټول هیواد په اماراتي او خصوصي ښوونځیو کې لس میلیونه نه سوه څوارلس زره اته دېرش تنه زده کوونکي په زده کړو بوخت دي. په همدې حال کې د هیواد یو شمیر اوسیدونکي د ښوونځیو د جوړېدو په برخه کې د اسلامي امارت د هڅو هرکلی کوي او وایي چې په دې برخه کې ډېرې اسانتیاوې برابرې شوې دي. لله الحمد، با آمدن امارت اسلامي وضعیت معارف در کل خوبتر است و بهتر است، به وجه احسنش همه چیزش اجرا میشه. از نگاه معاشات، از نگاه تعمیرات، از نگاه درس، لله الحمد خیلی وضعیت معارف خوبه. مکاتبه خوست معارف الحمدلله از قبل دیگه خیلی بهبود شدن، از نگاه چی بازسازیش بگم، چی اکمالاتش بگم، از هر نوع چیز، از تعلیماتش دیگه نظر به قبلی ها از حاکم، بعد از حاکمیت امارت اسلامی الحمدلله خیلی پیش اینچی های زیادی داره دیگه، خصوصا در بخش بازسازیشان. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت مسؤولینو تل ویلي چې په هیواد کې د تعلیمي نظام پیاوړتیا ته ژمن دی.